دا مسئله اوس بیانو د سماع موتا ده، مړي اوري او کنه اوري، او پاکستان کې او افغانستان کې غټه جاخه ده. دا حیاتیان دي او داسې دي مماتیان دي، او دوی چې حیاتیان وي مماتیان بدتیان دي، مماتیان وي حیاتیان څه دي مشرکان دي. او که د مور حلال پی دي سکړي هغې ووي ته روځه، ابل وی که تر خپل پلار نه پیدا یو ته روځه. دا یو وی ته دیو بندې نه اصلي، دا بل وی ته اصلي دیو بندې نه، موږ اصلي دیو بندیان یو. سما په دې کې کار نشته چې کم یو پکې اصلي دی او کم نقلي دی. د خپل کور مسلې د ځان لري حل کوي، زه په اصلي او په نقلي سره کوم، زما کار د مسلې سره دی. اوس دغه دوی خپل منځ کې کیږي چې کم یو پکې اصلي دی او کم یو پکې نقلي دی. خاري او دا وی چې موږ څه یو، موږ دیو بندیان یو، دیو بند سره زموږ تعلق دی. نو بیا به یې کېدل نه فرقه ده، یو ته ویل کېږي حیاتیان، بل ته ویل کېږي وماتیان. حیاتیان دا وی وی مړی همیشه اوري، مماتیان دا وی مړی بالکل نه اوري. او د دې لپاره مناظرې او ټوپکې او کته او بر او درز او درز، دا مسله دومره غټه نه ده چې مناظرو ته اړه. خو مناظرو ته به دا خبره لازم اړه ځکه چې هلته ډېر دې نه مني، دې دغه نه مني. حق پکې څوک دغه نه ایږدي، نو چې حق دغه نه ایږدي یو قصه به دغې ته واوړي. یعنې که چېرته په ارام کېناسته دا علما دا خلق ما توي نو تاسو علما وري نه یو کېږي، نو راول علما کما سره یو کېږي یو به شو کنه. قران او حديث په دسترخان به کینو خبره حل کی. والله لازم د کعبه په رب د قسم خورم، د قران او حديث دسترخان ولګوي را دي شي حياتيان او مماتيان او زو سرم کینم. مړ یوري ک نوري د قران نه ثابت کو د حديثونو، دا خبره ختم شو. التمثل بلدا زمون مشران او استاد او مشران بیا کارورانی بیا د قران او حديث په دسترخان سوک نه کیږي، هغې ته به څوک نهږي نه ګاډه وته نه ږدي. زه ته اوس لنډه مسله بیانو او تفصیل له ډېر نظم کې وخت یو څو منټه پاتې دي. بعض علما دا وایي وایي مړي همیشه اوري، لکه زموږ په دې ملک کې د حیاتیانو دغه منهج دی. او بعض دا وایي چې مړي بالکل نه اوري. ښه ده، کوم چې وایي چې مړي بالکل نه اوري، دوی راپاڅېدلي وو په هغو باندې رد کوو چې ستاسو دا خبره غلطه ده چې مړي همیشه اوري. نو په خپله به کوم ورننوتو د حدیثونو نه انکار شروع کړو. وسطیت نه به افراد کې نه به تفرید کې، د حد نه اوري نه به کمی. قران او حدیث کې چې شری هم ایمان ده، او دا ډېر اوچت نعمت دی چې الله ګوره موږ ته نصیب کړی، شکر به وباسي. الاستسلام غاړه یې خوده د الله خبرې ته او د پیغمبر خبرې ته، موږ ته نه مخکې ځو نه دې شاته شو. کوم علما چې دا وایي چې مړي اوري، دا هغوی سره په دې باندې خپل دلایل دي. د ډېرو پکې تعویلات کوي، او بعض داسې روایتونه ورسره شته چې هغه بالکل منګړت او کمزوري دي. بل طرف ته دغه دي وایي بالکل نه اوري، او دوی دا خبره هم صحیح نه ده. صحیح منهج دا دی د قرآن او د حدیث منهج دی. ته وایم ګوره، زما کار نه ده حیاتیانو سره شته او نه ده مماتیانو سره، زما کار دی د محمدیانو سره. اغو دا وی چې مړی اصل لاره چې نه اوري، بدی دې څو درایل به هم ان شاء الله، او کله نه کله اوري بدی به تم درایل خیمه. او کم خلک چې دا وی چې مړی نه اوري او کله نه کله اوري دی شي، دا مذهب دی او دا قول دی د عائشه رضی الله عنها او د عبد الله بن عباس رضی الله عنهما او د عبد الله بن مسعود. دو مونږ ته تاسو ویل کله مخکې نه وای تاسو وکړي. عائشه رضی الله عنها، عبد الله بن عباس، ابن مسعود رضی الله عنه، د عام صحابه کرام دا منهج دی. ښه، دا کوم چې موږ احناف دوی ته د خپل مذهب پته نشته. ابن عابدین قط عالم او فقیه احناف مذهب کې هم دا قول لی. ابن الهمام، ابن نجیم او نور د احنافو پرټ امامان، او دغه شان د امام مالک مذهب دی، او قاضی ابو یعلا د امام احمد بن حنبل غټ د مذهب غټ مولا دی، غټ امام دی، غم داوی د شیخ الباني رحمه الله هم دغه قول لی. د شیخ ابن باز رحمه الله هم دا قول لی. د شیخ ابن عثیمین رحمه الله هم دا قول لی. د دوی سره په دې باندې دلیل دی. اولنی دلیل الله په قران کې وایي انک لا تسمع الموتى، اے پیغمبر ته اورول نشي کولای چاته مړو ته. ولا تسمع الصم الدعاء، اجي سره کوني طاقت اورول نشي کولای.
وز دا آيات علماء داوي إمام ابن جرير رحمه الله داوي وتفسير دي آيات كي ودايو مثال الله بيان كوي اي پیغمبر تم مشركان نشي پوك ولي نو تا خبره ورولي شي لكي سنگ چي بقبرونو كي مدی پراتي دا غوتم تنشي ورولي نو دا خوازي آيات دي کن ري چي مدی ناوري خا دوهم دليل ببلوانا وما يستوي الأحياء ولا الأموات اللوي ندي برابر مري أو جندي إن الله يسمع من يشاء اللاتي وغري تاتي أوري وما أنت بمسمع من في القبور أو بدي قبرون كي جكم براتي توتني شورا ولي ده خوازي هذي دريم دليل بلوانا والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون الله إذا دويجي ولا لدي الله نرو نور تشغوي دوي بخبلا پيدا شوي دوني دوي بس پيدا أموات غير أحياء مري دي جون دين دي وما يشعرون أيان يبعثون دوي تخدا بتمني شي كلا برا باسي أو تبعي أوري دا دليل ببلوى أورا سلورم إن تدعوهم لا يسمعوا دعائكم كتاسو دوي تشغوي دوي ستاسو خبري نوري الله وإن يوري دل الله خبرنا او دیج کته فائدہ ذکر کم دا کم چوی چی مڑ یوری ہمیشہ دی چی ور شی قبر لا دا او کی او دغه او کی او دیش او کی بیا وی وی وری دو سو وی وری دو او دې جواب مور کای دغه دې چې او आवाज وکو خو مطلب دې چې اوری کنه او چې اوری په اسی وته نه کای کنه سه جواب چې غواړي کنه نو جواب د دې په ګومان کې ور کای زکه وته دی ولاړ نو ته وی وری دو یاو جواب ادھر کوئی آو وہ تا ووری دا اگر جواب تا ووری دو وی نا نو ملے اس کمی ہو دے ملے کمی ہو دے نا قبر کی جبروت دے دا باہر چولا لے دا باہر چولا لے دا ملے دے اگر دن نے جواندے کو او دے سے شو مل شو دا جواندے دا دا قبر والا آواز ناوری دا جواندے دے گو رے او دے سوئی وی دا ملے ووری قمقلا تجوان دينا وري دغ مر بل سوا وري انا كستاو دا دفع منس كي سيف دغ خاوري دي نتا دغ خبر وان وري او توي زمان خبر يا وري دو ناشنا فايدة دان سريا دا ساته خواب يبل دليل بينزم دليل گور كم خلق چه ومقابل كي دا حق ومقابل كي وبخبر خبر ما اندلائل ثابته دا دوی بدي دليل كي زمان دليل لكن دا حدیث معروف حدیث ته امام بخاری روایت عبد الله بن عمر رضی اللہ عنہما و چکنا د بدر دا غزا ختم شو او د مشرکان دی کوی ته ور گزار گو مردار شیو رسول صلی الله علیه وسلم او د کوی په غاړه و درید او دوی ته وی هل وجدتم ما وعد ربكم حقا اس چې ته الله ویلو کوم لو چې کړه غمی لو شو کنه نو صحابه کرام یا رسول الله ته مړو ته خبرې کې رسول صلی اللہ علیہ وسلم انہم الان یسمعون دوی وس زمان دا خبر اوری وس اوری تا زمان دلیل لے ورے خواہ وس اوری سنگ زمان دلیل لے یعنی وس اوری عام حالات کی دوی نوری دوی مسئلہ دلتا دا ثابیت شوا چیدہ اللہ را جوندی کرو دا پیغمبر دا پارا چیدہ خبر اوری نوچا اللہ وڑ کی خدا عام حالات کی نکی او کله چې عائشه رضی الله عنها بمخ کې دې تذکره وشو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو هغه ته خبرې وته کوله او ته چې مړې نه وري نه غي وتم ده وي وي انما قال النبي صلی الله عليه وسلم انهم الان ورسول الله خو چې وسی وري وي بیا وته وي دا ایت کې سن دې وري دل انك لا تسمع الموتى دا عائشه رضی الله عنها خبره تکوم او صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث ده ابو طلحه رضی الله عنه چې رسول صلی الله علیه وسلم دا بدر پورز دا امرو کو چی سلیرش کسان دا قریش مشران و مردان شیو وی دوی دی کوئی تا گزار کئی نکنه چا غیتا گزار کو دری ورزی بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ورگا ولتا ودرت او دا یو نمی آغستو یا فلان پلانی آیا دا پلانی زویا و سنگ اسا چی مویلو آغا شاندکنا پلانی آیا پلانی زویا تصوری نمان اللہ دا اللہ دا پیغمبر عمر بن خطاب بخواه کی ورانو يا رسول الله ما تكلم من أجساد لا أرواح فيها يا رسول الله بدأ منو تلقي سابقي نشتي ديزي كده ونشنا دليل خيمة مطلب داري چه عمر بن خطاب جرا كما خبر وكلا چه مدي يا رسول الله تمولو تسن خبري كي رسول الله مولا دا عقيدة جوڑا كلا بمدي ناوري فدي ورسي ديكي نا زكا خواقه دا اعتراض يكو داري نشنا دليل لي
اعتراض وکړو. رسول صلی الله علیه وسلم عمره وسیوري په دې کې بل دلیل وره، په دلیل کې دلیل وره. کله عمر ابن خطاب دا خبره غلطه وي، رسول صلی الله علیه وسلم عمر ستا خبره غلطه ده، مړی خووري همیشه حدیث وته وي چې ستا خبره څه ده غلطه ده. غلی پاتې شو چې عمر خبره دي سیده خووس دو یوري. او ځکه امام قتاده رحمه الله سوی احیاهم الله حتى اسمعهم قوله توبیخا وتصغیرا وندما، وی الله دوی له طاقت ورکو دي مشرکانو له چې پیغمبر دا خبرې واوري چې ښه ذلیله شي. نو دا حالات خاص شو بچا پورې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اوس دې چې ویل مطلقا چې مړي بالکل نه اوري بیا به د دینه مې انکار کوي. نو موږ وایو کله کله اوري، کله ناکله کې یو ځای دا دی دلته اوري. یو دلیل دا شو. بل دلیل والا شپږم، امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی دی د انس بن مالک رضی الله عنه چې کله رسول صلی الله علیه وسلم ودرېدو درې ورځې بعد په دغه کوی باندې د بدر بدې کوی او دغه خبرې کولې چې پلانی او پلانی، نو عمر بن خطاب او نور صحابه کرام وی یا رسول الله درې ورځې بعد ودې ته اواز کړي وهل يسمعون الله وی چې انک لا تسمع الموتى. عمر بن خطاب دا آیت وی د دین هم دا ثابتېږي چې دا آیت مراد هم دقه ده انک لا تسمع الموتى چې مړي نه اوري. رسول صلی الله علیه وسلم اوري وی وس اوري. خبل وم دلیل واله امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ان لله ملائکه سیاحین فی الارض، د الله ملائکه پر ځمکه کې ګرځي چې څوک په ما سلام واچي هغوی ما ته را رسوي. په دې کې دلیل شته زموږ چې مړي نه اوري څنګه بيځي ملائکه ته رسوي. که مړ اورېدی نو بیا به ډایریک اورېدی، دوی ته پکې بیا ضرورت نه و. دا تقریبا و یا تدلیل دا کافی دی انشاءاللہ دی مسئلی دا وضاحت تا پارا چی مڑی نوری دا بنیاد دے کل نا کل اوری پا کل نا کل کی یو وقت دغه دے دا بدر دا قیسا. دویم رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری کی دا حدیث دے ان العبد اذا وضع فی قبره کل چی و بنده پا قبر کی کی خودیش و تولا عنه اصحابه خبل خبلوان ملگریتی و پشی انہو لیسمع قرعانی عالیهم دخفو وازی و لقدمونو. رسول الله سوي انه لا يسمع اوري ما سر يوم ولادي يوم ماتيو وماتي تاتوي ويش بالكل نوري لا بنشوريان وي بالكل نوري ماتي ما مولي سيب صحيح بخاري كي حديث تيجي وي خند وي باغت بوشري ني ما خدمك ببوكا وينا لدي مطلب دا دي چی رده سر حساب کتاب دوم رزر شروع کیگی چی لخفل خفلوانی تلیم نئی نو دا کنایه ده دی چې حساب کتاب زر شروع کی ما ماشاءالله. په دې خبره صحابه کرام نو پوه شوي، تابعین نو پوه شوي، سره پای سوال له سو کاله بعد تر علی تبي پوي نو ګور دې ظالمان هم ظلم وکو اوس لګي دې حدیثونه تهوی را ته صحیح بخاری روایت ها دې چې کې مسو ایزا منکر نکیر په قبر کې سوال جواب کوي کنه کوي کوي کنه درې سوال کوي کنه زمونږ بس غواړي جواب بغواړي کنه نو چې تاسو سوال اورېدلې نه جواب ورکړي نو اوس دې چې کوم ماتیانو ته دلته بس کې ته خو چې مړي بالکل نه اوري دې چې بس کې لازم به دا خبره کې چې په هغه ځایونو کې اوري کوم ځای چې الله او د الله رسول ښوولی. او دا عقیده ده او منهج دی د سلفیانو د اهل حدیث او د حقیقي اهل سنتو چې اصل دا دی چې مړي نه اوري. شیخ الباني رحمه الله وایي لم أرى من صرح بأن الميت يسمع سماعا مطلقا كما كان شأنه في حياته وما ستسوك دي سنة يدري بعلماء وكي جاك دي سوي جمري هميشا وري لك سنجي بجوان كي أوري ولا أظن عالما يقول به أو سوي ما عالم بدا خبره وكي زكي جدا دمر واضح الدلائل نو نتيجة دارا وطاو بدي خبر ختمو ودا خبر ملقو بذكر دينا بارزكي جنا مسألة أهم هذا چې کم خلک چې دا وایي چې مړي همیشه اوري د دوی دا قول څه دی ضعیف دی. او کم چې دا وایي چې مړي بالکل نه اوري د دوی دا قول څه دی ضعیف دی. صحیح خبره دا ده لکه څنګه چې شیخ الباني وایي وایي تحقیقي خبره دا ده چې د قرآن او حدیث سره مطالعه وکړي هغه دا ده چې اصل دا دی چې مړي نه اوري. هذا هو الاصل دا اصل دی. فإذا ثبت أنهم يسمعون في بعض الأحوال أو كتير قسابيت سيجي وباز حالاتك أوري لك سنتي ويدغى حديث تجد قدمون أواز أوري يا قليب بدر دا فلا ينبغي أن يجعل ذلك أصلا دينا ما أصل نجوره نمم بسوايو
چې مړی کله نه کله اوري، فانها قضايا جزئيه، دا به جزئي مسله شي، کلي قاعده به نه وي. کلي قاعده څه ده؟ مړی نه اوري، دا قاعده ده. او کله نه کله اوري، او دا هم حق مسله ده، او د افراط او د تفريق په منځ کې مسله ده. الله سبحانه وتعالى دې موږ په حق باندې پوه کړي، او الله سبحانه وتعالى دې موږ ته حق واضح کړي، او الله دې موږ له توفيق راکړي په حق باندې د عمل کولو.